Tur ya udah nah. अपना नहीं बजे डांग बोला जी जाता ही क्या? फिर दवाई से कर दूँगी जो इच्छा है वगैरह तो करते हैं। हाँ? चौका?
لال د پچ یو نه خواهشیش راجی نه خواهی ما به چه نویش نه خدا خواه تو خواهی خدا نویده پولی بل کم تر مش مش کم تر کیدا ارے سر دغه دے دا شاته پولی رالا دا بل پی راجیا والا ول راجی او سنن دا وای ور کچھ دو سے باہر رال سڑے او تر مار کندا چے دا او دو دی یو دا بن تا ول دا ادوار دا او سے مورے یو اس کنا کوی پچھا وا پلا یو اس کنا کوی ول دا پچھے دا غيو درجه دا کومه والی لا کومه کنه وای بیا دا پیرا درمی او ګل دا کوم تر Yeah, about that.